حکومت دی هم واوري خو خاص کری عسکرو ته ویم که داسې حال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی که ستا دا خیال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی نو لرې نه ده چې تاریخ به لړزو درپسې د لر او برې پښتانه راپارو درپسې څو شعرونه ویم او بیا راځم نظم لا و چې ستا تر راتلو مې ایثار کړی د سا مرم درپسې ستا تر راتلو مې ایثار کړی د سا مرم درپسې په داسې حال کې یم چې نن او سبا مرم درپسې او د خپل وجود غوښې په لارو کې شیندلی نشم د خپل وجود غوښې په لارو کې لیدلی نشم چرته یې راشه و د امن رڼا مرم درپسې او دا خو ړومبی مرګ و په تا دومره مین یم چې که بیا پیدا شومه جانانه نو بیا مرم درپسې دا خو ړومبی مرګ و جانانه دا خو ړومبی مرګ و دا خو ړومبی مرګ و په تا دومره مین یم چې که بیا پیدا شومه جانانه نو بیا مرم درپسې او ستا د تلو وروسته به یو خس په دنیا پاتې نشم ستا د تلو وروسته به یو خس په دنیا پاتې نشم که ته مړ کېږې نو زه هم په ګډا مرم درپسې او دغه نظم د نظم عنوان دی امنیتي جړه هسې خو د دې نظم نه وړاندې یوه خبره واضحه کول غواړم چې پاکستان زمونږ ملک دی مونږ د دغې خاورې په دې خاوره پیدا شوي یو په هر حال باندې به مونږ د خپل وطن دفاع کوو مونږ به د خپل وطن خیال ساتو خو بیا هم داسې یو څو کمی دي چې په هغې په وجه باندې زمونږ اعتراضات دي نو په کار ده چې دغه زمونږ حق کېږي چې مونږ یو غلطي مشرانو ته په ګوته کړو او هغوی هغه سنباله کړي نظم ویمه د دغه نظم عنوان دی امنیتي جړه وایي چې زما د خوارې او محکومې پښتونخوا زامنو زما د خوارې او محکومې پښتونخوا زامنو لاسونه جګ کړئ د مظلومې پښتونخوا زامنو که غږ مې اورئ درغږېږمه د زړه له تله ستاسو په حال باندې دردېږمه د زړه له تله له مودو امن دی په هغه بې ایمانه ځمکه له مودو امن دی په هغه بې ایمانه ځمکه سور جنګ نښتی دی زموږ په مسلمانه ځمکه کډه یې ونغښته د امن ښاپیرۍ خفه ده د انسانانو او مرغو پکې مرۍ خفه ده چینه چینار او په ګودرې لمبې پورې کړلې د بنوګل په مازیګرې لمبې پورې کړلې د باجوړ په بارودي فضا کې میشت پښتنو د باجوړ په بارودي فضا کې میشت پښتنو ای د جنت په دوزخي فضا کې میشت پښتنو خدای مو سرونه سلامت ساته تقسیم مشئ دې نسل کشو ته په یو حال کې تسلیم مشئ نړۍ پوهیږي چې زمونږ په خاوره جنګ ولې دی خطي خبرېږي چې زمونږ په خاوره جنګ ولې دی په خپل روزلو د شتګردو اطاله ترغه کړو د کرایې په خوشو تشو اطاله ترغه کړو هغه چې څوک د پښتنو د بقا چغې وهي هغه چې څوک د پښتنو د سبا چغې وهي سپینه کونتره چې د امن ګوري پرتې وهي هغه سپینه کونتره چې د امن ګوري پرتې وهي د انقلاب ناره چې پورته کې نو سرتې وهي که څوک غندنې د ظلم بربریت کوي که څوک غندنې د ظلم بربریت کوي توره ویګو کې نامعلوم ځای ته هجرت کوي هلته دا رقم له ووهي چې حد یې نه وي ظلم ته ظلم وایي بل داسې څه بد یې نه وي موږ ته یې زر قسمه دروغ او بهانې جوړې کړې په خپل پنجاب کې سلګونه کارخانې جوړې کړې بس نږدې دا ده چې هم کل د دوی دی آج د دوی دی دا یې خپل ملک دی او بس دې ملک یې هم راج د دوی دی موږ ته بیخي د انسانانو په نظر نه ګوري مونږ ته بیخي د انسانانو په نظر نه ګوري بلکل دی نه ګوري خو نور دی راله شر نه ګوري زمونږ غریبي پښتنې تور سرې مه جوړوئ زمونږ سپین سرې میندې خدای دپاره مه بوروئ زمونږ غریبي پښتنې تور سرې مه جوړوئ زمونږ سپین سرې میندې خدای دپاره مه بوروئ ګراني او قحط وغیره هر څه منو در سره بې د بجلی توره تیاره هر څه منو در سره د غوړو ټرک ته په قطار کې آخري ودرېږم که ستا خدمت و زه به لاس سر په تندي ودرېږم خاورې به خرو که د غنمو اغستلو نه وو
خاورې به خورو که د غنمو واغستلو نه وو، کاڼي به خورو که د انګولو پخولو نه وو، خو بس د خدای او د رسول مصطفی په خاطر، د صحابه او د هر ولی الله په خاطر، چې ما د جنگ د نړیوالې همدردۍ نه بچ کا، ما د دې خپلې روزل شوې بدامنۍ نه بچ کا. که باوجود د دومره هر څه هم سړی نه شوې، سوچ دې هم دغه شان خیرن او سم سړی نه شوې. په دویم صورت کې به زما بیان څه دغه شان وي، د لر او برو پښتنو اعلان به دغه شان وي، چې ای د تور پنجاب لنګ ماره ښه په جارې واوره، چې ای د تور پنجاب لنګ ماره ښه په جارې واوره، غوږونه پرانه ځکه وجنې مې په دارې واوره. د دوه قومي نظریې هغه بنسټګرو ته ویم، د دوه قومي نظریې هغه بنسټګرو ته ویم، حکومت دې هم واوري خو خاص کری عسکرو ته ویم. که داسې حال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی، که ستا دا خیال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی، نو لرې نه ده چې تاریخ به لړزو درپسې، د لر او برې پښتانه راپارو درپسې، لکه بنګال به درنه لاره بدلو د خیره، خپل ریاست به په خپل مټ قایمو د خیره. رنگ به دې پرېږدو د پنجاب غوندې به ځان جوړ کو، ته لنګ په سر که مونږ به بیل پښتونستان جوړ کو، ته لنګ په سر که مونږ به بیل پښتونستان جوړ کو.